أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم. هغه خلک چې دوی ته موږ کتاب ورکړی ده د کتاب تلاوت داسې کوي چې رنګ د تلاوت حق ده او څوک داسې حق نه کوي تلاوت داسې نه کوي چې رنګ د حق ده خلک خسارې موندونکي دي. فعل مضارع کو ناسبه بنانا اوس پورې موږ فعل ویله فعل مضارع هم فعل ده فعل موږ ویله چې فعل همیشه دپاره فاعلي حالت وي لیکن چې کله هم موږ فعل مضارع مفعولي حالت ته بنجو به دې لپاره پنځه حروف استعمالیږي ان لن کای اذن حتی دا فعل مضارع باندې چې کله دا پنځه حروف داخل سي پنځه حرفونه یو حرف داخل سي مدې چې لفظي او معنوي اعرابي او معنوي دواړه تبدیلګان راولي لکه قرآن شریف مثال د ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها دا ان یضرب دا په اصل چې و یضربو لیکن چې کله موږ په دې باندې علامه ان ناسبه داخل کو مدینه له فاعلی حالت نه مفعولی حالت لاړه ان یضربون ان یضرب جوړ سو دي چې عربي عمل داو کو چې دی زبر پیش په ځای زبر ورکو امانوي عمل داو کو چې دی ولا معنا له حالت فاعلی نه حالت مفعولی ته بدل اسلا کله فعل مضارع باندې داخل سي نو به دي چې لفظي او معنوي دواړه عمل کوي لفظي عمل دا کوي چې دی د حالت فاعلی نه حالت مفعولی ته بونجي او بل د عمل دا کوي چې دی چې پنځو ځایونو ته نصب ورکوي وی ځایونه عربي غورځي ادو ځایونو ته چې نوی معنوي عمل دا کوي چې د حالت فاعلی نه حالت مفعولی ته واړي او بل دا چې دی ولا معنا خاص مستقبل پورې خاص کی حال معنا په شورکه کی لن تنالوا البر حتى تنفقوا لن تنالوا البر تاسو به چیرې نور رسیدونه کیتا دور پورې چې تاسو خرج کوم ما تحبون له هغه نه چې کوم تاسو درخواستي دریم د کای پر کای قرآن شریف چې د سین د اسم السلیبال کې دی پر لام استعمالي چې اغلام ته وی لام کای لکه دلته د لام کای ده لام کای او لام امر د دوه سره همیشه د پاره مقصود دا موږ پیژنو څنګه دا موږ داسې پیژنو چې لام کای او لام امر د دواړه مضارع باندې داخلي دي لیکن لام امر د کوم فعل باندې داخل سي فعل والاخير ساکن ولتكمل عده دا لام کای د لام کای د پر استعمالي دي اللهم اني اسالك علما نافعا رزقا طيبا وامنا متقبلا امين برحمتك يا ارحم الراحمين.